دا وګورئ جی دا ډېرې ښایسته ښایسته مالټې ډېرې صحتمند دي مالټې خو د دې راز څه دی د دې ماماګانو نه به تپوس کومه چې مالټه به څنګه ښه فصل کوي مطلب چې یو ښه فصل مالټه تاله درکوي به څنګه کوي او هغه به څنګه صحتمند دی هغه به پیداوار څنګه ډېر کوي هغه به د کومې بیمارۍ دي چې هغې نه به ځان ساتو او هغې ته څه داسې طریقې کار دی څه داسې حفاظتي تدابیر دي چې هغه مونږ اختیار کړو او هغه مونږ ته ښه فصل راکړي نو د دې د خصمانۍ ټولې خبرې دا ټول به زه تاسو سره انشاءالله په ویډیو کې شریکوم مانټې دا اصول دي چې څونه یخ پرېوته او باغواله مونږ دا مونږ خرڅ کړي باغواله راشي یخ چنې پرېوځي دې کې اوبه سرې شي دننه صحیح چې چنې نه وي دې کې اوبه سرې نه وي څونه یخ وورېږي دې کې دا به سره مانټی ښه بله مې دا اورېدلې ده وایي دا د نارنج بوټی ولګوي او بیا پکې سترګه د مالټې لګوي عدالته نه هغه د ګلي باغ ورته وي په هغې کې صحیح نارنج ټیکې به کټ کړي او هغې کې به سترګه ولګي خواجي زمونږ کار نه دی صحیح دا مونږ د دې لپاره یو هنرمند کس دا هنري په لاس کس ته هغې راوړو مونږ د ګلي باغ نه راوړو ښه جي ښه بل یو بوټی دی دلته کې دا شوی دی نو ماما د دې یو قسم له نوملي نوم یې څه دی ماما کامبیلا دا د غرونو په علاقه کې کېږي کوم قدرت دلته چې کوم نه دا کړی د دې نوم کامبیلا ده د دې دا دغه چې سړی اوسي بورو دغه او دا د ګډو والا د چینجو دپاره دغه له ورکړي څاروله دا کامبیله د هغې خېټه صفا هر شی پیدا نه میاشت چې دی پکې تقریبا کاکاجي وایي چې پاتې ده او زیړوالي نه بیا تاسو ته خپله هم اندازه کېږي دا بعضې پکې دا وګورئ دا زیړه شوي وي بس یو میاشت پکې پاتې ده او بیا به چې دی دا را رسېدلي له خیره سره السلام علیکم ستړي مشئ په خیر راغلی دوستانو منصف خان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر شوم دا وخت موجود یم په مردان کې او په مردان کې د دې علاقې نوم ماته نه راځي دلته څه خواږه درانه مشران ما سره موجود دي هغوی نه به د دې علاقې باره کې تپوس هم کوو او دلته کې یو ښایسته باغ د مالټو دی نو انشاءالله یې کې به زه ګرځم او تاسو سره به دا مکمل سیندري شیر کوم ډېره ښایسته او ډېر ښکلی باغ یې چې دی دلته جوړ کړی دی مالټې به هم خورو ډېرې زبردستې مالټې دي کاکاجي د ټول نه پیله تاسو خپل تعارف د خلکو ته وکئ زما نوم بغرمان دی د کلي بازار اوسېدونکی یم د یوسي بازار سره تعلق ساتم دا په مردان کې دی ضلع مردان کې دا په ضلع مردان کې دی ماجي تاسو خپل نام ورته والی مستقیم شاه نوم دی دا مستقیم شاه ماما چې دی هم ستاسو د وړاندې ناست دی او د دې کلي اوسېدونکی دی د لنډي اوسېدونکی نو دلته دا لنډی کلی دی ښه دی چې دی بس د یو علاقې دي خو اوس دې نه پس چې دی دلته زه دې باغ ته ورځم دا باغ تاسو ته ښیم دا ماشاءالله د مالټو باغونه په دې مردان کې چې تاسو ګرځئ په ګڼ شمېر کلو کې به تاسو ته د مالټو باغونه په نظر باندې راځي او دلته کې دا میوه چې دی ډېر په زیات تعداد باندې کیږي ماماجي یو خبر راته وکئ د ټولو نه مشهوره مالټه او زیاته دلته په مردان کې کومه یوه کیږي بیړوچ او ملندرۍ دې کې منځ کې چې سره وي هغه مالټه شته بالکل هغې ته کوم نوم لي هغې ته نوم دا یو مانټه ده خو دا ځمکې بدلې دي هغه د کاڼي ځمکې وي د هغې مانټه خوږی دي نو چې دا ځمکه بدلې د دې په خوند کې هم فرق راځي په خوند کې فرق وي بالکل صحیح د اوبو فرق وي د اوبو او ځمکه ډېر غټ تعلق ساتي کومه کاڼي د ځمکې دی به مانټه ښکلي صحیح بیړوچ او برنګن ملندرۍ مانټه کې پټاک ماشاءالله جی ماشاءالله دا خواږه مشران مونږ سره هم را روان دي ګینې حالان کې زه چې خپل عمر ته وګورم نو بس ماته چې دی ښه نو ماته دا ډېر بد لګي خو بس دا چې دی د دوی خپل اخلاص دی د دوی خپل خوالی دی چې مونږ سره روان دي او مونږ په دې پټو کې داسې ګرځئ دا وګورئ دا د مالټې باغونه دي بوټي ته نږدې ورځم دا مالټه به تاسو ته ښکاره شي ماشاءالله جی دا وګورئ دا بوټي دي کاکاجي دا څونه وخت بوټی دی فی الحال پنځم کال بوټی په څومره کال کې چې دی میوه کوي دا چې وکرئ مالټه خو ماته یو مشر ویلي وایي دا به تې په شنه کې شوکی وایي بیا بوټي ته نقصان ورکوي ښه دا تې غورځئ دا چې مونږ کله وکړو دا چې مونږ بیا 2-3 کاله پس وغورځو دا باغ ته جوړه شي بیا خرڅه کړو بیا سړی خدمتونه کوي مکمل میوه داره کېږي څونه وخت پس 8 کاله پس دا ته خرڅوي 8 کاله پس چې دی دا مالټه مکمل را رسي دا اوس ور روان یو ځای په ځای دا وګورئ یو بل پسې چې دی برغ باغونه دي او ډېر په لوی ځای باندې چې دی محیط دی ډېر لوی ایریا کې چې دی دا باغونه موجود دي دا هم د مالټو یو باغ دی خو په دې کې درته دا ویل غواړم چې دې کې مولی هم کرلی شوي ده او داسې نور فصلونه یې ورکې هم کرلي دي اوږه
او دا زموږ یو ورور بی چې دی لګیا دی اوږې دپاره ځای سموي زمینداری لین دین دی که نه دا کلي علاقې وي دې کې هغه رنګې پروګرامات وي نو دا ستاسو د وړاندې دی او ډېرې زرخیزې ځمکې دي ډېرې ښکلې ځمکې دا یو نسل واله مالټه ده کاکاجي بالکل دې کې جدا نسل دی د دې نوم معلوم دی درته د دې مالټې مونږ په دا چې بس دا مالټه یو موسمي او هغه لکه غټی صحیح خو د موسمي څوک نه لي که نه صحیح بس دا یو مالټه حسابي ښه ماشاءالله ماشاءالله دا وګورئ مالټه اوس مونږ روان یو او زما په خیال د دې وخت هم را رسېدو واله دی یاره جي بس میاشت ته لاس بدي بس میاشت میاشت چې دی پکې تقریبا کاکاجي وایي چې پاتې ده او زیړوالي نه بیا تاسو ته خپله هم اندازه کېږي دا بعضې پکې دا وګورئ دا زیړه شوي وي بس یو میاشت پکې پاتې ده او بیا به چې دی دا را رسېدلي له خیره سره د مانټې دا اصول دي چې څونه یخ پرېوته او باغواله مونږ دا مونږ خرڅ کړي باغواله راشي یخ چنی پرېوځي دې کې اوبه سرې شي دننه صحیح چې چنی نه وي دې کې اوبه سرې نه وي څونه یخ وورېږي دې کې دا به سره مانټی ښه نو دا باغ تاسو ته ښیم بیا څه داسې ضروري خبرې دي د باغاتو حوالې سره چې انشاءالله په هغې به زه بیا له ویډیو جوړوم د هغې وجه دا ده چې دا ویډیو به رانه ډېره زیاته لوي شي او بیا چې دی مطلب ډېر وخلي که نه نو په هغې به ځان له یو ویډیو جوړوم بل یو بوټی دی دلته کې دا شوی دی نو ماما د دې یو قسم له نوملي نوم یې څه دی ماما کامبیلا دا د غرونو په علاقه کې کېږي کوم قدرت دلته چې کوم نه دا کړی د دې نوم کامبیلا ده د دې دا دغه چې سړی اوسي بورو دغه او دا د ګډو والا د چینجو دپاره دغه له ورکي څاروله دا کامبیله د هغې خېټه صفا هر شی پیدا نه اوس یو بل پسې باغات دي وګورئ یو بل پسې باغات دي ډېر ښکلی ځای دی نشته دوړې نشته دغه نشته چینچو ډرار نشته پاک زندگی ده شکر الحمدلله بالکل دا وګورئ جي دا ډېرې ښایسته مالټې ډېرې صحتمند دي مالټې خو د دې راز څه دی د دې ماماګانو نه به تپوس کومه چې مالټه به څنګه ښه فصل کوي مطلب چې یو ښه فصل مالټه تاله درکوي به څنګه کوي او هغه به څنګه صحتمند دی هغه به پیداوار څنګه ډېر کوي هغه به د کومې بیمارۍ دي چې هغې نه به ځان ساتو او هغې ته څه داسې طریقې کار دی څه داسې حفاظتي تدابیر دي چې هغه مونږ اختیار کړو او هغه مونږ ته ښه فصل راکړي نو د دې د خصمانۍ ټولې خبرې دا ټول به زه تاسو سره انشاءالله په ویډیو کې شریکوم او ویډیو کې موږ سره تړلي اوسئ دا مخ پر روان یو او بس ګیر چاپېره باغات دي او دا مالټې دي پکې او تاسو یې کتی شئ او پټي ورته اړولي دي ځکه دې سرې چې دی نور فصلونه په دې پټو کې هم کرلی شي او کري بس ماما بس نو دا دې مالټې له مونږ رالو او دا پکې ډېره یو ځان له او ډېره یو بل شانتې بدل قسم مالټه ماته ښکاري یو خو یې زیړوالی هم ډېر کړی دی ماشاءالله دا وګورئ دی ماما دا مالټې روشو کولی ماما دا پر ټولو مالټو کې بدله ده دې وجه څه ده دغه موسمي ده موسمي ده که نه بلکې موسمي نه دې کې داسې کار وشي چې په دې لاندې وینه اخته شي ټیک ده بیا ورته مونږ دوايانې واچو نو بس دا ورسره الله پاک ټیک ټاک یو ډکې د دې وینو د لاسه دالته وچ شوي داسې وینه مینه مرض دا داسې هم نه که دا ماشاءالله دا وګورئ دا یو جولی مالټې راله روشو کولی بس دا دې بوټي له خیره سره مونږ راورسولو او دې کې داسې مختلف او پټې بیماریانې دي چې د هغې به خاص خیال ساتي کني بوټي بیا ضایع شي بوټي اوچ شي نو په هغې ټولو باندې به زه رڼا اچوم خو په یو بېله ویډیو کې ولې دا ویډیو رانه بیا ډېره لویږي بس دا باغات چې دی تاسو وکتلو هلته مې تاسو ته د بغزمان ماما دارې دا د دې ماما باغات دي ماشاءالله خو به ډېره زیاته خواري کړې ده دې څونه جیره به باغ دی ماما دا ډېر جیره به باغ دی ماما دې ته به څومره خواريانې تاسو کړي یاره دې ته تقریبا د دې په سره باندې په ګوډ باندې چې کم دی نو 3.5 لک روپۍ لګي 3.5 لک او دا باغ چې تاسو کرلو مشوره راته چا درکړې وه مشوره راته دغه راکړې وه غني خان نوم یې دی د ایوب خان ورور دی ښه هغې راغلي او هغې لګولې هغې ذخیره هم راوړې بله مې دا اورېدلې ده وایي دا د نارنج بوټی ولګوي او بیا پکې سترګه د مالټې لګوي بیا پکې مالټې دلته نه هغه د ګلي باغ ورته وي په هغې کې صحیح نارنج ټیکې به کټ کړي ای کې به سترګه ولګي خو حاجي زمونږ کار نه دی صحیح دا مونږ د دې لپاره یو هنرمند کس دا هنري په لاس کس ته هغې راوړو مونږ د ګلي باغ نه راوړو ښه جي ښه ماشاءالله دا اوس مونږ واپس روان شو مالټې هم ځان ته روشو کولی اوس واپس خپلې ډیرې ته روان یو ښه د مزې به دا مالټې خورو
او تاسو هم دا ویډیو چې دی ډیره زیاته انجوای کړی وي او د دې مالټو نه به برپور مزه الو بالکل که تاسو راتلل غواړئ که تاسو مالټو هغه تجارت دی سره کول غواړئ انشاءالله زه به تاسو سره نمبر شیر کوم د دې ماما دیر جیره باغ دی نو که څوک ورسره کار روزګار کول غواړي که نه بالکل نمبر به شیر کوم او که مالټې ضرورت یي درته نو بالکل تاسو ته به چې دی په ښه ریټونو کې میلاویږي او بالکل دا هر څه چې دی تاسو صحیح کړل ستاسو د وړاندې دي دوستانو ډیری طرف ته مونږ له خیره سرې واپس روان یو نو دا وا زموږ نننۍ ویډیو په کومه کې چې ما تاسو سره د مردان رستم ضلعي یو باغ ما تاسو سره شیر کړلو امید لرم چې ویډیو به م خوښه شوي که ویډیو م خوښه شوي ویډیو لایک کوئ شیر کوئ پیج د سره مست فالو کوئ چې داسې ښکلې او زبردستې ویډیوګانې تاسو سره کتو دپاره میلاویږي او اوس به زه تاسو نه په دې ویډیو کې دلته اجازه تلمه انشاءالله یو ځل به بیا په یو نوي او ښکلي ویډیو کې تاسو سره مخامخ کېږم د لوی الله په امان